سلامونه په خیرونه ستړي مشي په خیر پښتونخوا ته څنګه تاسو ټپ ټاپ په مزي کې لیدونکو یو بل مزیدار خوندور اپیسوډ سره مونږ دا وخت تاسو ګوري په هم پښتو باندې لیدونکو د چاچی د شعر شاعری او د کتاب سره شوقین او اغیل بنن پروګرام چې دی هغه به خوند ورکي کله کله مونږ داسې وایو کنه چې مونږ ځنی خبرې نشو کولای چاته کنه نو بیا هغه ته مونږ سندره اورو مونږ ته تاسو سندره اورئ صحیح ده نو د سندرې د لارې مونږ د خپل زړه حال وایو داسې کله کله کیږي کنه او بیا هغه سندرې ویل کیږي څه شعرونه نو هغه شعرونه چې کوم دي هغه مونږ نن په پروګرام کې داسې یو پرسنالټی زر خبر تاسو معلومات شوي چې مونږ د شاعر خبره کوو نن په پروګرام کې ما سره یو داسې شاعر خبرونه کې ملمره چې داغه د شعرونه و تاسو خوندلې او زبته نه هم خوندلمه او کتابونو سره که تاسو شوکی نو هم پاغه والی سره به هم مونږ خبرې کوو او ایونټس چې دا سپت نن سبا خو چې خلک مخکې وداسي چې ودونه به کېدو یا د سخت غټ ایونټس به کېدنو خلکو به اغه کوشش کوو چې اغه مینج کی اغه خ سلیبریټ کی اغه غسور منځي خو وز دا ستل شوی دی چې وز خو کده چا سالګره هم وي او یاس د ملګروم ګیدرینګ نو اغه پورا اغه سوته وي چې د ایونت منیجمنت ته وي چې موږ د پاره د ایونت چې تاسو مینج کی دا موږ د پاره جوړ کی دا وسنګ کیږي د خوراک وسنګ کیږي نو د دې حوالے سره موږ سره نن ملمه دي چې اغه ایونت منیجمنت چې د اغه ولی سره موږ اغه سره خبرې کو او د دین علاوه چې ډی ټایم نه ماته اوسه وی چې تاسو کوم زمنګا په یوټیوب چینل چې د هم پښتو باندې پاغه باندې موږ ته کمنټس پرېګ دی یا هم زمنګا چې کوم فیسبوک پیج دی د هم پښتو باندې غیبانې کمنټ نن پروګرام کې به تاسو کمنټس چې کوم دی اغه شاملو مو ګورو چې نن موږ ته په یوټیوب کې یا په فیسبوک کې چا چا کمنټس کړی دي اغه له بده جواب ورکوم خو دا غزه غواړم اریدونکو چې ورکوډ شند موالم د مینا ورس راشو نو مونږه ځان سره خپل ملمولرو او هغه سر پروګرام مخکې اوسو ستړي مشي یو ری بیا په خیر علي په خیر پښتونخوا ته د پروګرام شروع کې تاسو ما ویلو چې نن نو پروګرام ډیر شاعرانه وی مونږ سره به شاعر او لیکوال په خبرونه کې موجود وي یقینا د سوشل میډیا دور دی تاسو به هغې د سوشل میډیا ځینې پلیټ فارمز نه کتلی او ریدلی به مینن ما سره پروګرام کې ناستې د ډیر ښایسته سیمې سره د ملکن اجازه چې سوات طرف ته ده او ظاهر خبر چې سوات څوک تلی هغه ملکن باندې تیریږي نو سوات ته وځي دغه علاقې سره هغې تعلق دی ضمیر خان ضمیر ما سره پروګرام کې ناست دي ستړي مشي ډیره مهرباني په خیر مننه تاسو خې جی سيادت خره په خیر یې والله ژوندګي د روانه د تیری کې شکر دی ها نو اول خو دارا توای چې وړکواله مو ټول په ملکند کې تیر شوه دی او بس پیدایش هم ملکند ایجنسی کې کوټ منځري بابا بڑکلې دی ها هغه کې شوه دی او بس ژوند نه پای کې روان او ژوند کې او مل تم ټول ژوند تیر کړ ټول ژوند تیر ملکند کې زړی رنیم غوښته خو ځای خبر چې سواد تزیم دغه ملکند به اوس خیر موټروی جوړ شو بالکل کنه نو ملکن باندې به تیرودو نو بیا به مونږ سوات تلو کنه بالکل نو د ملکن چې اوس موټروی نشته نو آی اوس هم پیاغه سي ګاډي ماډي او رش ثوي رش خو کم شوي دی خو نوم خوښتا صحیح صحیح نوم پاتې کیږي آلته کی دا مونږ چې ما بډیر دغه چې کله مونږ سو ملکن سر ته چوخه جي یو زیارت هم دی بالکل شتا د دې باره کې راته لګوي زیارت باره کې خلک مونږ هم د مشرانو نه د غوړې دلی دي چې دا یو شهید او سپین شهید به ورته وي ها نو هغه چې کم دی په دې باندې پهل مزار نو بیا دغه څه چا په خوب کې ولیدو چې چرته گاډې وو سره د چا ډېلی خرابې دو نو بیا ورته غوي ویل دي چې لکه په خوب کې ورل راغلي دي چې په دې باندې مزار په کار دی نو هغه مزار په جوړ کړي شته هغه اوسم شته دی کنه خپل داسې اتفاق نو شي زل تکو شم مګ اکثر ملکن ته چې راتلو و نو ته مالټي د سیزن وو چې کم فروټ والا سیزن وو نو ملکن کې اون مګ باغ فروټ سال تنا غسل خاص کر مالټي دا سیزن ها نو تاسو را خپل د شروع د وړکوال نه وای چې سکول مو هم د خپل کلی نه ویلې دی ملکن کې ویلې دی سبق سبق مې په خپل کلی کې ویلې دی او زندگی مون په کلی کې روانم دو تیریږي مون ان شاء الله چې دا باقی په کلی کې ها نو د کلی نه بهر ولی ونه وته نو د کلی نه بهر اصل کې مسافرای سره خو ملګی نه ها اوکی مطلب رزق بس پلا به پکور راکې ها او ال تجاب کومه ها لکن کې
بس هغه کلی هغه کلی دی بس پکې بس صحیح دی ډیر ښه مطلب همیشه خلک د خبره کوي چې مسافری ډیره سخت ده خو هغه خلکو ته ډیره سخت دی چې تیر کړی تا مسافری تیر کړی ده مسافری او دو پیرې سعودي عرب ته تلم او درې پیرې دوبای ته بس لګ لګ شلو ورځو له لس ورځو له پنځل لس ورځو له ویزټ بس چکر او ویزټ د پاره چکر د پاره نغدونه مسافری نه ده کنه کوم چې زمونږ اکثرا خلق دی په سعودي او دبي دی ځین په کلونو کلونو باندې چې دین مسافر دی د خپل کلی نه راته وي د خپل سکول لایف نه راته وي چې څنګه سټوډنټ وي بس د سټوډنټ پر د سو وي بس نه چې لګه ډیر لایک وي نه گزارا وا گزارا کولا صحیح ده هر ماشوم چې سبق وي یا سکول د زین او هغه وي چې زبدا جوړیږم زب فوجي جوړیږم زب ډاکټر جوړیږم زب استاد جوړیږم زب انجینر جوړیږم نو ستاسو زوړ کوال نه چې کله تلې سې دی یاد دی چې سبا دی چې یاره موري زبدا جوړیږم یا و زما د ډرایور ای سوچو ما وی چې ګاړې چلو ما یو نو کرے تام سوچ نه دے کړي چې مطلب یا به ډاکټر جوړیږم یا به پایلټ جوړیږم یا دا یا زما به ډرایور ای ته سوچو اکر ډرایور ای کې بس چل میم د گاڑی ز دکړو په ماشوم والی کې ها نو ماشوم والی کې خلک گاڑی نه ورکی ماشوم والی تا بس ماته به ملایو دو ها او ماته صحیح صحیح د دی وجه سوا چې غختل چې ډرایور جوړ شي بس اصل کې زما سره د مور او پلار غ مين دون و چې مطلب ما بنا باغوي سن نه منه کول لکه چې ما بس وی هغه به کول هغه کې بس د گاڑی لکه مطلب بیا به خلک به مولي دلیا به چرته کوم رسو گاڑی ته ولیدو مونږ وی چې لکه وی د گاڑی چلول خوم ډیر خشه دی بس د گاڑی سره مې شوق وو ډیر شوق مې د گاڑی سره صحیح صحیح سورونه خوین دی تاسو مونږ درې خوین دی وی ایو پات شوې دا او پنځه رونه یو لکه بس شپږم ځای ما ښه نو زمیر خان تاسو خپل پس فم نمبر باندې رونه خوین بس په رونه خوین دو کې ز په سلورم ښه صحیح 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 لکه مطلب تقریبا کشرانو کې راځي او کشرانو کې نه تقریبا کشران کې وادم کړي دي خو او شکر دی سو ماشومان دي تاسو انځه ماشومان دي شکر ښه صحیح ده نو تاسو ارینج میرج دي کلاف میرج دي تاسو بس خو په مینه محبت می وعده کړي نو خپل خپل کې کړي خپل کې می کړي ښه ښه د ترلور و یاد اسره ترلور می وعده ترلور دی واخه ډیر ښه اکثرا نه د ترلور یاد ما مالور یاد ترلور سره څنګه پښتنو کې وې دا د پنوم شو دا د پنوم شو یا مور پلار دا رشتي وګ کنه نو د بچون دا ته پوسم نکی نو دا د ترلور چې کومه دا په خپل خوخه باندې او په خپل خوخه مې کړل دا ښه ښه ډیر ښه ښه سیدا اوس دا راته وای چې تاسو په کور کې نور هم داسې سوکول مخ کیا تاسو نه چې هغه شعر او شاعری او لیک سره تعلق وو نه هیڅ کوم پکې داسې نه ښه سیدا تاسو په خپل د چا کتاب لولې زیات کتاب خو کو استاد هغه خبره رښتیا یو دروغي رښتیا خبره درته کوم د هیڅ چا کتاب مې هم نه دیل ول ها د هیڅ چا مې لکه کتاب مې نه وکتلې ها صحیح ده اول شعر دې سمره عمر کې لیکلو اول شعر مې په 2006 کې 2006 کې ها صحیح ده نو دغه وخت کې سکول تلې هغه وخت کې لیکلو څنګه بس سکول ته هم تلم او لکه مطلب دغه بودا سکول ته نه هغه وخت کې سکول ته نه لکه بس ما تقریبا د اتم پورې سبق ویلو بیا مې پرې خېدې ها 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 صحیح نو شعر لیکل آسان کار نه دی او کله موږ خو نن سبا خل سنگینګ چې کم دی بس आवाज لار شي کمپیوټر کې جوړ شي صحیح ده ایکٹنگ ودا سی مے بی چ لگ گڈیر خ ایکٹر نی لگ ایکٹنگ ودا جدا کی چیو خ ڈائریکٹر یو خ سکرپٹ یو تابانے میں نے دی او شیر لکل چ کم نی داخ بس آمد کی گنا دا یو دا ہر کو نش گل الہام او گنا نو درت چ ستا سو شیر لکل چ تا وی چ لک ما اول لک 2006 کی نو شیر د سنگ لک سنگ خیال د تراغ اول د غزل لکل او کنس دی لکل اغه غزل می د سی لکل او یاد هم دی رات او سم رات یاد دی لکه اس نه سما یو خبره ولا کړه چا سره د چا ورانه راشي یا یو سړی چړي له مازغه خراب کی اغه نو اما اغه شیر داسي ولي کو چې یار چې می قصاص مان ته ورسې بیخیر له مازغه اسمان ته ورسې وا ډیر ښه ښه لکه یس پوګمې ازیر په سر غوا وسا خبره خوشنا نقصان ته ورسې بیا د رقیب لمس په کراغ ل لاس په میو زل گریوان ته ورسې او ز زمیر ګلې د چانه نکوم ما د خپل ارمان ته ورسې وا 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 ودایو دا غزلو ها سرپرایز نشول چې دا یو نوې شي زګه نه لکه اصل لکه سوچ مې بیا واغستو چې بيدا دا خو څه شعر غونته کې لکه څه عجیب غونته کې چل بیا مې را شعر ته دسی نورم دسی دسی مازغو مې جنگول را جنگول اوس بیا خو شعرونو سلسله روان شو بیا مې دوه کتابه چاپ کړه
خا شیر لیکن بیا اکثر خلک دا وی چې دا بیا مونږ ځینی زمونږ چې سینیئر شاعران دي یا لیکوالان دي هغه ته مونږ دا خیو چیرې د قافیه یا دغه چې کم دی دا وګوري چې دا شی نه داسې هم تاسو داسې شاعران سره بیا کینستی چې هغه تاسو نه مخکې لیکنه کنه خپلم والله کمې د وسه پورې دا ګوتې شمارلې چې سو چپې چپې شوې سو برهونو شو دا شو دا شو بس توکل بلار سم توکل زو وسه پورې ټول زندگی می دا الله په توکل تیر کړه او د خلکو په خبرو په صداغې نه خو پیغمبران نه دی خلاص شوې سوک په سوې سوک په وې چې شعر خده سوک په وې چې شعر خنه دی لیکلې د چا به زخه خیم د چا به شعر خوخي تا خو ژوند دی خا خا سیدا خا او د اغې نه رستو بیا دا خو یو اتفاق سره تا شروع لیکل بیا کله نه دی باقاعده شعرونه شروع کو چې لیکنه به دي کولی کاپیانی کې به دي لیکنه کتاب کورسو کو چې ځان سره به دي کاپی واغستو بیا د خپل شعر نه ځان سره لیکل شروع 2013 کې نو 2013 پورې نه مې اسم په دغه منځ کې بیان نه دی کړی ها ها باغه وخت کې یو حالات د سرال چې لکه مطلب هغه ما تا ته وی کنه چې هغه سړی سړی ته وی چې مازغر علم خراب وا د قصې حالات رال او په 2013-14 کې د قصې حالات رال نو تاسو چې تا په ټوله سکه چې کوم غزل ولي کلو دا غینه پس 13 پر تاسو نه لګلی نه یو شعرم نه لګ نه د څه قومه ټپه م په لیکلا یا میرا ټپه ورانه ولې یا یو څه بل څه لکاسي هغه هغه خلک جو تا غرامي توبونه وي هغه چل مې پکې کوستا غزل به میرا واغ وسو ور کوټه ور کوټه به مې کو خا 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 صحیح صحیح خا سیدا نو اوس به زه غواړم چې ستانه هم ستا څه غزل څه شعرونه وورو او بیا خبرې مخته یوسو غزل درته دي چې څنګه رالو نو مو تی مې الکه دا کاپی ماپی نظم مزم تیار کړو پروگرام کوي ما ته ټول یاد دي ماشاءالله ډیر ښه د مور پاک له سو شعر یې درته وین ډیر جاتا مننه دا به زخپل مور ته بیا د ټول مینو ته ډالی کوم چې یادونه به می خیال لرا وستل چې کلمړوا د مور د خپو تلیم خپل ول چې کلمړوا غربت دومره سیواو چې کپن ل پیسې نه وي دا هر سمې پزړه باندې لیکل چکل لمړو یو زوم یو می کور یو می مور و یو می خور و زمانه زما خور سه واجړل چکل لمړو ولا چې مور می مړش و په هیڅ شي می پروا نه و ولا خپل ارمانونه می وجل چکل لمړو د مور د خپو تلی می خپل ول چکل لمړو یادونه به می خیال لرا وستل چکل لمړو زمیره چې مور مړش و کیفیت می داسې جوړ شو داغونه به می لاس لور کول شکل لمړو او د مور د خپو تلیم خپل اول شکل لمړو وا ډیر ښه دا د خپل مور ته لیکل دي دا د چا مور ته لیکل دي دا مور مې خپل لمړو دی وا ها زماره ژوند په دغه ځکه کې قصه بدله ده زه په مشغوالي باندې چا چا لور کړې مې ما زا غوي لوي کړې دا دا خپل تر سره تر سره صحیح ده او دا ډیر غټه قربانی ده د یو مور پلار د پاره خاص کر د مور د پاره چ خپل زیګر نه خپل الواد چې دی هغه ورکی کنه خپل ډیر ډیر ګران ده او دا زمونږ خو زمونږ سوسایټي یا زمونږ مین دی پښتني دومره الله ولا طاقت ور کړی دی دومره غټ زړه ولا ور کړی دونه چې دونه پیرزو د خپل بچی پچا باندې کی نو ډیر لوی خبره ولې چې په خپل بچی لري تا ته پته چې بچی سونه خواږي ما ډیر ګران کاری زما پر مخ کوروز کې ماشوم زوی اپریشن هو زره سحر نه د ماخام پورې په اسپیټال کې ناس نه ما ته مې مور وی کې نه ما وی ما پړه کې وی چې مور د سې وخت په مو چې زب بیمار مو ته په کم حالات کې نو د سس ما تر دې ماشوم بچي هغه هغه نشه ته اپریشن دوران کې ته نشه لاړه نو هغه د بر په کې لګیدل نو هغه کپړې په دې پکی خوځولې نو ما هغه ډاکټر سره ته وی چې جټکه خو وینه ده اما ته وی جټکنه دار پکی هوا د یار وی لم خو ماته وی بیغم کینه نظر ته چې د بچی بچی ډیر او نو یګنه نو بیا څنګه تاسو خپل مور سره اٹیچمنټ پته ودر تک نه وز د پته لګی نه او خو چې د 13-14 سالو شو ما تقریبا نو ماته پته ولګی را ها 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 سیدا نو بیا مور تاسو مور دی لو بخې د ټول من سره چا چې من دی مړی دی نو مور سره دی بیا خپل مور سره دی او اٹیچمنټ دی او او لکه مطلب خو نږدې نورمال او لکه نږدې کور دی مطلب دا سیدا غنی ماته پکې دا نه خصوصیږي چې دا مور ده کدا مور ده لکه دا دا خود دې بیا ډیر خوش قسمت ای کنه خلګو یو یو مور تاسو د دوه مې درې درې ها ماشاءالله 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 ها سیدا د مور خبره تاسو وکړه او تاسو پرې خاصه دا نظم هم لیکل دي دا راته چې تاسو په نظر کې مور چې کومه دا هغه د بچی د پاره سمره مهمه ده او سر رول لري زما په نظر کې چې مور
د بچی د پاره څومره مهمه ده نو په انسان کې چې زړه دی ښه په انسان کې لکه زړه څومره مهم دی لکه ډیر مطلب یو رګي بنشي قصه ختمه بس لاړ ان لله به در پسې لیکلی ٹھیک ده د قصه مور ده په ژوند کې مور د بچی لکه زما یو شعرم دی چې لور د مور نه زوی د پلار نه خرابېږي دا خبر حقیقت ته و کنه ده د کعبې نه تواب بن شو مولا جانه دغه نخه د قیامت ته و کنه ده لکه مطلب لور او مور بیا اصل کې لکه مور خو د دواړو لورو زوی دپاره یو شان کردار لري یو شان اهمیت لري خو لکه د لور دپاره بیا مور د پلار په لحاظ باندې ډېره غوره صحیح ښه اوس غواړم چې ستاسو نه څه واورم بیا خبرې مخکې چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته د مسافرو د ازاره د خدای وساته او که د چا مور مړ وي الله دې جنتونه ورکي امين یې مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچی نوم د ویزې ماخ لخپل سبق پوره کا بچی دلته کې لکاره د خدای وساته دغه ته پانه کاغذ خود ځواني دشمن دی مړه دغه شین خامار د خدای وساته او زميرا زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نو اور د شریکې د روزګار دی خدای وساته چې ژوند کبیلتا نه وینو مړ به وې مرګ کد خفګان وینو مړ به وې ژوند کې خو مې والله تسترګې دي رزق کد خان وینو مړ به وې او زه په مینه کله کاقي د ساتم زکه به ایمان وینو مړ به وې دا خو دې دو درې میاشت رنزور کړم عشق کد په خوان وینو مړ به وې او زه زمير د مور په دوارنګ یم بیل کد بابا نه وینو مړ به وې واه ډیر ښه ښه زمیر دار ته وایي چې 2013 اونورډ بیا تاسو خپل شاعري باقاعده په کاپي کې ځان سره نوٹ کول شروع کو یا لیکل شروع کنو ولې څنګه د منځ کې دا فاصله نه د فاصله نه ورستو چې دا شروع کړو بیا لیکل شروع کو ځان سره نوٹ کول شروع کو دا ولې نو بس اصل کې خبره بلوا ز د شاعرۍ لکه ځا اکثر خلکو ته وایم کنه خلکو یې مینه دکړي نو ورته مینه چې انساني مینه بکی وس لکه زما اوس انساني مینه بکی لکه محمد صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي ورغه هغه ورته وی چې زده نه پرتون نه پرت کوم هغه ورته وی ته وسم نه پرت کی هغه وته څنګه نه پرت کوم وی چې د نه پرت نه نیم نه پرت کو مطلب لکه د مینې خپل لکه دا بدري خلکو لاس لکه اکثر زما ډیر سوالونه شي یاره مینه دې کړي زه تام چې مینه کم انسان نه کوي دا انسان نه دی او سوزل انسان مینه کوي مینه مینه په ژوند کې یو ځل پکار ده نه پکار ده خود ده خو ته چې پکار ده او چې انسان څو ځله مې نه یې سره وسګي هغه خو بیل خبره ده هغه خو زړه دی چې اوس لکه اوس زړه پچا ورشي اوس د زړه سره خو څه کیږي نه د زړه سره دوا آپشن نه دي بس هغه یا به بس هغه دوا آپشن نه دي یو آپشن دی مرګ با مرګ باندې قصه ختمیږي نور کو یعنی دا چې مثلا انسان مې نه دي شي او که تاسو ته خبره وکړل چې را ایک انسان وی نو مینه بکای مینه بکای صحیح ده بالکل نو چې انسان دی مینه بکای نو مطلب دا دی چې مینه خو په یو ځل بیا نش سٹاپ کوي نه نو مینه خو یو ځل سٹاپ نه خدای یو انسان خبره کوم ها د یو انسان خبره کوم چې اوس څوک چې سره مینه کوي د یو انسان سره لکه ګوره د مینه هم بلخه ډیر مخونه دي لکه اوس مان څوک ته پوسو کې مینه د کړه جواب ما وکړه د خپل خیر سره مینه کړه واده مې کړه خبره ختم مینه دغه لکه نو خلک وایي چې مینه حاصل شونه بیا ختم شي او اغه خبره پاتې نشي او ځنی زمنګ دوستان چې دي چا چې لوف میرج کړی دی کنه نو زه تیم چې استاد دی لوف میرج شوی دی نو څنګه ناغي وای چې ربه سمه غسیل ک څنګه چې واده او شو اغه نه پس وجه ارینج میرج نه نه دا غلط خبره ده وای بس سمه غسی زکه چې د ژوند نه هلي زلي شروع شي نو نه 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 دا نه ده ها دا غلط ده ها اغه سینه ده دې په حق کې نه ما ها تاسو وای چې لګ د مینی واده چې کمی اغه به بس د مینی واده چې وشو خبره ختمه بس باقی بیا دا سی گپی ٹیم پاسے چ ورتا ویلے کی گی پ پختو کی سپا لک ٹیم پاسے لگا سنگا لگا مطلب اس زما یو خ زما زما پخو خوا دا کڑے دی او بیا ز د چا ژوند تخ پے ماڑا می کڑی د چا زندگی دا شت زما خو خ یو دا یو واغ دا ټول گپ تے دا نہ منم دا دروغ دا دروغ دی بیخی مینا یو زل بس کما خزه دی وکڑا اغه سر دی مینا وکڑا د قمینا دا باقی چې کوم دنو دا ته زما خو خې وزر په سیمرم او په پبلیډونو ملا سواله دی او په سرګټ داګونو دا غپته نه تا مینه کې دا سینې دی کړي نه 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 ما خپل لکس خو سره ترلو روکان نو نو خو ټیک زګه کنه تا آسان او خلک غریبانه خوده خبر څه سبق کې لاسونه بکټ کې مجبور وي سبق کې خو د جوړ سره بقا بقا سمیر بین سره خو بس چل کې اوکے خا زمیر خان تاسو نو نور سره اورو
شیرونه بدرته وې پلیز چې په محبت کې مدايو کمزوري نه د خوخه سړی بیا ځان په بازه بازه وخت کې نه پیژني اگزاکټلی په محبت کې مې دا یو کمزوري نه د خوخه سړی بیا ځان په بازه بازه وخت کې نه پیژني وغه له هم منې مازغه کمزورې کړې دي سم خپل تصویران په بازه بازه وخت کې نه پیژني په یارانه کې چې په دوه میاشتو ګنټه ورواوړي زمک آسمان په بازه بازه وخت کې نه پیژني هغه بیننګې په دغه سنگل خوب کړې دي خپل زمیر خان په بازه بازه وخت کې نه پیژني واه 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 ډیر ښه نور شیرونه درته وایم چې بیار ده بیکار خوبوي چې بیار ده بیکار خوبوي را ژوندون ښه ناقلاره خوبوي او د یار غمه زه چې غاړه غټی سملو د یار غمه زه چې غاړه غټی سملو که یوه نه وینو باره خوبوي او زمیر خان زمیر نور ادبار پې نه کوم چې یاران دي بې ادباره خوبوي راځو ستاسو د کتابونو طرف ته جی تاسو چې دوه کتابه تاسو چاپ کړي نو هم د شعرونو دي او د هغې باره کې لږ موږ ته وایي جی هغه دواړه ټولې غزلې دي یو څو پکې نظمونه دي او د یو کتاب نوم دی چې په تصویر تنده نه ماتیږي او بل دوره کولارو مسافر یاره په سترګو په تصویر تنده نه ماتیږي په تصویر تنده نه ماتیږي دا د ټایټل دی ولول خوخ کړی دی دا ټایټل خو مطلب کدا رته زه وسو ما نو دا قصه برته زه بیا سر نه کوم ها د سر نه برته زه کوم چې دا هغه وخت عالم کوم وخت ما واده نه وکړي ها دا هغه وخت قصه عالم چې په تصویر تنده نه ماتیږي اوکي هغه وخت نه ما دا زما د نوم خوخو بس کتاب لمم کې خو دو ها نو تعالی تصویر را لګیلو چې بس دا ګورو ها خو لازمی ده په زمون ها خو لازمی خبره ده په هغه وخت کې به دغه تصویر دغه شیزان بو خط بو خط بو یا به یو رومیا لوړو سلور میاشتې بری وته تیرې کړې کنه هغه وخت اونن سره هغه مینې سمره خسته وي سمره پیور وي سمره مزیدار وي اوس خو دا ټیکنالوژي موبایل فیس ټایم ویډیو هغه اخوندونه ختم شي بالکل محبتونه اوس په زړه کې نشته محبتونه په موبایل کې دي محبتونه اوس په زړه کې نشته محبتونه په موبایل کې دي دا مونږ چې یو بل ته کنځلې کوو دا نه پرتونه په موبایل کې دي او د سپین نه تور د تور نه سپین جوړوي بل شان رنگونه په موبایل کې دي او زما ماشوم بچی له خوب نه ورځي څه کمالونه په موبایل کې دي او هغه ویل زمیره وا مې اورېدل داستا شیرونه په موبایل کې دینو نن زبر سم موبایل راغلی صحیح ها او دا دویم کتاب چې کوم تاسو دی غنه ورکه د ورکو لار مسافر یا مسافر نو دا د مسافرانو لپاره دی چې دی مسافر لیکل خپل دي مسافرین د خوخه او د مسافرانو ډیره احساس دی ته ولی خپل نږدې دي مسافر دی څنګه اصل کې بل خبره ده مسافر چې کوم ژوند ته ری والله کدا په دال دال کدا هر سړی د وس کار نه دی ګورما دوبه کیو ما آو د شپې اسه راته مور پلار رایا چو بچی رایا چو دس 11 ساڑھے 11 بجے وی سارا پوری می جڑلی ما تا پتا وچی یا با پینزه ورزی بعد زم یا بش پکر زی بعد زم و آتا دا پتا ای چیز دو درے کالا دلتا گیرے که پاسپورتی کاما دا شی ختم شو را ختم شو بیا قیسه بیخی ختم نشا مطلی چی داغا پزلا بس تیری گی اگوی دیر گران جوان دی صحیح صحیح مساپری گران کار دی صحیح دا زمیر دارا تو وای چی تاسو شعرونه کله د خلکو په خلو راغل او کله تاسو شعرونه خلکو پورې ورسیده جی تاسو کله ورسیده د سو دا خو سوشل میډیا باندې ها څنګه لکه مطلب بس خلکو ما یو پروګرام دوه کړل پښتانه لیکوال یو پیجو مرګره د نیم شاکر نامه رسکا کوټ دی ها دا غسن مې یو پروګرام دوه کړل بس هغه خلکو واغسته بس په مخ روان شو بس بیا به دغه والا راتلل چینل والا او ویډیو غانه مې کولې مونږ هم ته کو نه غوستو او غوي به تم مزه راځي نو تاسو خپل سي يوټيوب چینل یا ټيک ټاک اکاونټ یا ای سم نه لرئ نه يوټيوب چینل نه لرم ها ټيک ټاک لرئ تاسو ها نو ټيک ټاک باندې تاسو خپل شعرونه وایي په ټيک ټاک نه خپل پیج هم شته فیسبوک پیج مې هم شته ها هغه باندې پیج باندې خپل شعرونه وسوایي تاسو ها په هغه باندې مې ها صحیح ده نو دا راته وایي چې اوس ک منګه تاسو نه نور شیرونه وره ناغه براته ساوره شیرونه به درته وایم بس شیرونه بس نور شیرونه به نه راته وای چې خپل میرمن تم چې اوس د بچو مور ده د واده نه پس د بچو نه پس لیکلی دي نه نو بس هغه یو خبرې کنه چې منم شاعر سړی د کار خکاری د پښتو ژبه خدمتګار خکاری او پاس کده خپل
که به هر خلکو ته دا پاس اسمان شي خو خپلې ښځې ته وزګار ښکاري نو مطلب هغوی ته مونږ څه ولیکو. ښه صحیح ده. نو به تانه یو څو شعرونه وارم. شعرونه درته وایم چې د نوي ژوند د ابتدا نه مې شروع کړې ده، ما مینه نه کوله ستا نه مې شروع کړې ده، د یوې سختې مې خبره په محبت کې نه کړې، زړګیه څومره په اسانه مې شروع کړې ده، د غلې قات دی چې غله به راله راکړي که نه، مصر ته ځمه د کنعانه مې شروع کړې ده، او زه چې اوله سپاره زده کړم نو دم به دې کړم، ستاسو د کلي د ملا نه مې شروع کړې ده، او زه شرابي نه وم خو ستا د لاسه شومه داسې، ما ضمیر نه څکل د بېګانه مې شروع کړې ده. ډېر ښایسته شعرونه دي. دا ورته پته شه چې ډېر هلکان به ډېر جنکو له ستا د شعرونه لېږي. او لېږي یو بل ته که نه، یو بل ته به لېږي، او دغه او په کې دی شي هغه کیسه چې لکه مثلا دې ته مو چې ته مې خوښې، هغې ته مو چې ته مې خوښې. دا ای دا خو لکه مطلب دا خو مینه زه لکه د نن سبا دور کې د مینې د یوې خبرې ډېر سخت خلاف یم، بس غرق شومه درپسې، سبا شومه درپسې، دا ګپ دی. نو ولې غرق کیږي نه؟ نه شته نه. ها فیسبوکي دور دی که یوې خاندانی جینۍ خوښي د څلور به په فیسبوک خوښي، که یوې په کلي علاقې کې خوښي د څلور به په فیسبوک خوښي، بیا چې بله ورځ ګورې جو څوک په یو خوراک کېږي څوک په بل خوراک کېږي. دور داسې راغلی، وخت داسې راغلی. شعرونه دي ښه دي. سوشل میډیا دور دی څنګه چې تاسو وایي، زموږ اکثره نه چې کوم خلک ټي وي باندې راځي سلیبریټي، نو د ډېرو خلکو ته لیوالتیا یي چې وی ګورو خبرې ورسره کو. ستاسو په هم فینز یي، تاسو هم فینز کال کوي، فیمیلز به مې نجونې به مې کالز به درته کوي، خبرې به درسره کول غواړي. څه داسې یو مینوالې باره کې راته وایي چې هغې سه ډېر د نورو نه ډېره زیاته چینج یا څه خطرناک غونې فین د مینوالې په باره کې نه و، د مینوال په باره کې به درته وایي. د مینوال باره کې زما سره موبایل کې ثبوت هم پروت دی. یو ولک ته د پلان غار دولسم تعلیم یې کړی. ښه جی. دولسم تعلیم یې کړی دی. هغه ډومیسایل چې کوم دی هغې کې بل نوم دی. هغه دولسم تعلیم هغه یو سیټ ته کیښې زما د نوم دپاره هغه په شناختي کارت کې زمیر خان لیکلی. او ما سره په موبایل کې ثبوت شته، ټول ډومیسایل ټول کاغذونه د شناختي کارډه پورې رالېږلي. انشاءالله کیدی شي زما په پیج ته یو انټرویو زه وکړم. ښه ښه ښه. دومره مینه، دونه مینه. ښه ښه صحیح ده. نو فیمیلز مینوال هم درته ټلیفونونه کوي د دنیا او د دنیا څه وایي درته؟ بس هغوی شعرونه ووایا. ښه. او څونه ته شعرونه وایي او څونه نه ځان پټ کړي؟ نه پټوم هم د چا نه ځان نه، او شعر هم چا ته نه وایم. ښه. او بس که اکثر ټلیفونو کې زه شعرونه زه تام بیزیم ټیک ته، بیا بیزیم ټیک ته، بس بیزی، بس په بیزی باندې وخت روان دی. ښه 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 صحیح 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 صحیح. نو څنګه تاسو خو وختي پټو کې یو خبره وکړه چې اکثرا نه شاعر کس چې کوم دی نه وزګار ښکاري میرمن ته، میرمن دې څه وایي چې کله هغه ستا دې شعرونو ته ګوري یا هغې سره کله شعر کوي؟ هغې سره نه شعر کوم شعرونه، پوهېږي پې نه نو. ښه. هسې به راته ګوري نو. ښه. ها واو. او په دې باندې پوهېده چې لکه څونه خلک تا سره مینه کوي؟ هغې خبر ده. ښه. خو لکه په شعرونو هغې ته ټوله ورځ دا مازغش نه کوم، هغه مونږ ټوله ورځ بار زرې زرې شوي وي، هغې تر شعرونه په څه ټایم کې وي. ښه صحیح ده. نو اوس به ستاسو نور شعرونه واورم. شعرونه درته وایم چې د یارانې دور دوران کې خو دې ښه خوښه وه، هغه تور سرې دې د کور شو اوس دې نه ده خوښه، تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم، خواره د یو بچنګې مور شوه اوس دې نه ده خوښه. حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل، حاجي صاحب اوس چې دې انګور شوه اوس دې نه ده خوښه، که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه، د هر سړي خوله کې پیغور شوه اوس دې نه ده خوښه، او چې که یارانه کوې تپوس پکې زمانه وکړه، بل ها موده به مې د شونډو نه پاړو نه خوړل، که یارانه کوې تپوس پکې زمانه وکړه، بل ها موده به مې د شونډو نه پاړو نه خوړل، او د محبت درجې حد ته رسولې وم، د محبت درجې حد ته رسولې وم، او دې به ساختونه خوړل ما به تعویزونه خوړل. په ساختونو تعویزونو باندې مینې سر ته رسي یاره شعر کې مراوستی دي؟ نه نه دا چې زه د شعر وړم زه نه یو پوینټ رونیزم، نه نه دا دا ورې اوریدلی چرته ورې کتلی چې شعر کې دي راوستی دي؟ کنه نه، اصل کې خبره بله وه. دا د ترلور باندې د تعویزونه ساختونه سکلی دي، اوس موږ ته پته ولګېده چې ځکه پکې پرابلم نو.
تعویذونو سختونو خبر نه لکه اکثر مرګری مرګری وای کنه ها زمونږه ملګری او هغه چرته مولا صاحب لته لوي چې مال ته تعویذ وکاو زما جنې خو خدا ها او ته وی چې ټیک تا هغه ورته ویلو چې تعویذ دل تر کوم خو د اور لاندې بیگ دی ها هغه چې پختون زوی راغلی دی هغه خبره ته رشه یو هغه تعویذ د اور د پاسه کې خو ها پاسه کې خو هغه پکور کې پاکش په جنې بل چاله ورکړه زره دا به اکثر دسی موشي ها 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 صحیح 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 دا سو ماشمان دي تاسو ماشا ها پینځه دي ماشا او دا سو ماتوي سو لکان سو دي نه کی سلور زمن یو لور ها نو لور دي رجا تا گرانی اکثر پلار ته داسي دا دا بالکل بچی ټول گرانی ها ها ټول یو شان ټول یو شان دلتا لکه تاسو بم والد سے والد صاحب هم دوانه وی تاسو ته سونه گران منګه خواږی ته تاسو باندې زوی گران دي نه هغه بیا وایي تاسو خپل نموتی نه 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 دا ونې زوی دا تاسو سوچته ها استاد مور د زړه خبره نو خو زمنګ مخ کې نه خپل زوی نه زیات ته پوس کوي موږ نه لکه ته پوس کوي زړه نه نه خبر ته پوس بیا موږ بیا موږ بیا دا سوي چې نه د زوی خو ام دا خبره کوي چې نه تاسو کله خپل بچي بیا تاسو ته پته لګي بیا برته پته لګي بالکل صحیح ده ډیر خلک اساس شیرونه اوري ما پروگرام شروع کوي اکثرا نه دا سکیږي چې موږ ځنې خبري چاته نو شو کولای کنه بالکل نو هغه د شیر په ذریعہ باندې رسول کوشش کوله کبه کی چې ما تاسو یادونه کې چې دې شي تاسو ډیر شیرونه الکان جن کې یو بل ته لیږي او اف کورس لیږي وګنه ځینې سندرې د دې چې هغه هغه زمونږ د زړه یا زمونږ د فیلینګز هغه یو کاسي کوي کنه نو هغه ترجمانی کوي دا هغه نو هغه مونږ لیږو نو د سی په ډیر ځوانان الکان جن کې تاسو ګوري تاسو مینوال به تاسو به اوري سبو ته ویل غواړي شیرونه وته ویم شیرونه موته وای او داسې خبره چې هغه ته ضروری غنی چې هغه هغه پوری ورسی هغه دا یو خبره زه ضروری غنم او دا زه رسیدلم دا غوی غوګونو تم رسیدل غواړم هغه هر انسان چې انسان دی او مینه کوي خو لکه مطلب چې ودونه نه کړي هغه خلکو ته خصوصي دا پیغام ورکوم چې انسان مینه دی یو کسره مطلب کته هر سکه جوان هر څنګه غریب مالدار خې خراب تور سپینې هغه په الله تقسیم دی خو مینه دی انسان سره د هیڅ جوان تبا کول نه دی پکار چې مطلب ته دی ویجنې سره مینه وکي او هغه پرې دی هغه ذلیل شي هغه رسوا شي بل ورس خودکشي وکي ځان مړ کی د انسان جوان ډېر قیمتي دی دا په زړه باندې داخ پرې ټول عمر د پاره دا مو تاسو څنګه چې یو چا زړه باندې داخ کې دی او در دی غنه نو هغه بیا پاتې ژوند خون نه ورکی به هغه د دنیا د شرما یا دغه د شمه د جون کو کی خو هغه بیا وی خو ژوندې خودنه نه مړ هغه بیا هغه ټپې تراشی کنه چې جون ته پشا ته شاته ګورم لکه بیل له جوارګر چې کور ته زی مطلب نو پکار وی چې انسان مینا لازمی ده مینا د هر انسان وکی د مینا د ډډ نه کوي خو د چا زړه زارول بای چونه شي به تر بای صحیح صحیح ده نو اوس اخیره کې هم دغه منوال تاسو تاسو ډالۍ کې شروع نو بیا به دا سیګمنت راغون کو ټیک ده غزل لې چې شوګیره منم په یادونو خو دې حد کړي دي زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړي دي او د کاپر لور زده په یو دوکه حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې حد کړي دي خدای دا سپین سپین ګوته تور غمه ده پاسه دی وی پیغله په لاسونو خو دې حد کړي دی او د خدای کور دې سمره خدای خصوص منزل نه زی کنه باچا په جمعاتونو خو دې حد کړي دی د خدای کور دې سمره خدای خصوص منزل نه زی کنه باچا په جمعاتونو خو دې حد کړي دی نن یې په خپل راته ویل چې وا زمیره سلې ونی په شیرونو خو دې حد کړي دی ډیر الله ډیر زیات مننه زمیر خان شرالی پروگرام ته همیشه همداسې خاصه شیرونه ولیکه باندې د پاره چې دا شیرون لیکي نو تاسو د وژنه د زمنګ د ځوان کول هم د شیرونو سره مینه پیدا شوې ده ځکه او بیا د کتاب سره سره سوشل میډیا هم یو پلیټ فارم دی چې هغه د پښتو ژبې سره او د ادب سره د سره هغه تړل کی کنیکټ کی یو سره ډیره زیاته مننه ثانک یو سو مچ درا تک سره ډیره زیاته مننه لیدون کوم دې سره وړه شان دي د مالو واپس آسان کیږي په خیر پښتونخوا سره مشه یو ری بیا په خیر پښتونخوا ته لیدونکو ایونټس ما تاسو ته ویل چاول با سډیر غټ ایونټس کې دوس خور سوق چې کم دی هغه غواړي چې کدا غي د بده ایونټ ته یا د دوستانو سره ګیدرینګ دی اسم دی هغه غي
چې دی یو ایونت مینجمنت ته وایي چې هغې والا مینج کړي هغې والا جوړ کړي بیا ایونټس چې کوم وي داسې ایونټس هم هغې کې راځي چې هغه کلتوري یا کلچرل ایونټس چې کوم وي هغې کې هغې د یوې صوبې د بلې صوبې د ملکونو په سطح باندې چې دی د میوزیک د ډریس د لیک د لوس د ژبې د حوالې سره دغه کلچر چې کوم دی دا کلتور چې کوم دی دا مخ په وړاندې وړي ما سره یو داسې میلمه خپرونه کې ناستې هغه کلونو کلونو راسې په دې ایونټ مینجمنټ کې چې کوم دی ایز ایونټ مینیجر چې دی هغه کار کوي ما خپله هم ډېر کلونه مخکې د یو ایونټ چې کوم دی هغه کلچر ایونټ چې کوم و نو هغې کې ما برخه اخیستې وه هغه پروګرام ما هوسټ کړی و ما سره ناستې بل د پروګرام کې شاکر زیشان خټک سیب د کرک سره تعلق ته خټک سیب ستړي مشي خیر په خیر څنګه تاسو خیر تاسو خیر سیب خدي خیر خیر بالکل خټک سیب چې د اسلام آباد کې پاتې شو او ایونت خپل کوي او زخه په کراچي ته امریکای ته لندن ته کابل ته په واپس اسلام آباد ته رالم څنګه تاسو خټک سیب سیب ته خدي ایونت په خیر تیریږي بالکل صحیح دی مونږ خو ایونت تاسو څنګه پہلا خبر او کا 2008 کې جی تاسو پہلا پروگرام تر غلی وای لوک ورسا کې بالکل لوک ورسا 2010 کې پاکستان نیشنل کونسل اف آرٹس کې جی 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 والته نمو سٹارٹ اخسته دي او سفر یا مج لګیا یو او هغه چې کم تاسو ایونت هغه اوس هم لګیا دي اوس هم هغه نیو اسلام آباد پختون فیملی کلچر شو سره دلته روان دي کراچي ته هم لاړو کراچي آرٹس کونسل تاسو ایونت باندې وزیر اعظم لګدار ته چې تاسو د کرک سره تعلق ته نو ام کرک کې تاسو ژوند تیر شوی دی سبق مو ملته نویل دي ځکه چې پښاور یونیورسيټي نن تاسو سبق پیل دین لږه مونږ ته زه پهلا پاتې یم بنو کې ښا بنو نه بعد بیا کوهات ښا کوهات نه بعد بیا پېښور پېښور نه بعد بیا اسلام آباد ښا نو سبق هم چې په پېښور کې مکمل شونه بیا راغ اسلام آباد ته او جی بالکل جی ښا صحیح ده نو درته چې ایونت مینجمنت مو کله شروع کوم دا خو مونږ چې کله نه اسلام آباد ته راغلیو نو پہلا مونږ چې یونیورسيټي لایف کې وی بندا غلطه مختلف قسم کې پروګرامونه کیږي او گیدرینګ وذ سټوډنټس او سټوډنټ کې وزیرستان نایټ کې خټک نایټ کې او مروت نایټ کې هر قوم چې د خپل خپل پروګرامونه کوي او مونږ چې اسلام آباد ته راغلو نو اسلام آباد کې د پښتو تاسو په دغه د فیملی پروګرامونه نه کیږي نو ما کوشش وکړو چې هغه رنگ چې کوم په موجه په یونیورسيټیو کې کولو اګه مونږ دلته اسلام آباد کې فیملی پروګرام ته شفت کی فیملی زم راشي فیملی زم راشي نو مونږ دغه سٹارټ ته واخستو نو خو هغه ملو شو خلک رتللو خپل نو تاسو ایونت سی کوي یا ول ایونت هم چې شروع کا د هم څنګه شروع کا او دی کی سسو اول چې تاسو شروع کا نه د سدا چې زمونږ وی مختلف نایټس وی مختلف کسان وی ها لکه مونږ ملګری یو پهلا مجدا سوچ کړو چې په اسلام آباد کې د پښتو پروګرامونه چې دي دا ختم شوی دي سه حالات داسې وو د ملک حالات داسې وو بالکل بالکل چې هغه کې پروګرامونه کول ډیر مشکل وو بالکل نو مونږ سو ملګری غناستو نو مونږ سٹارټ چې 2008 نو واخستو نو هر زمونږ ملګری چې دا هغه کې خپل هغه واچولو نو مونږ خپلی مدد آپ کې تاسو ته ورتوای نو هغه پروګرام مجدا کمرشل نوی خپل هغه د پر دوستانو دی پر خپل او هغه کې څه وی هغه تاسو کوم پښتون نایټ جوړوي هغه کې څه وی پهلا دا وی چې حجره مور اصلي سیستم دا دا حجره دا د کې کسان راشي نو هغه پکې سوق پکې شروع شاعری کوي خاشیرم پکې او سوق پکې تقریرونه کوي او بیا غینه بعد چې دا لاست کې بیا نه اگر راشي سنگران راشي او سنگران کې خم مختلف قسم کې سنگ راشي چې 440 مختلف 4-5 علاقو نه سو کوټه نه راشي سو سوات نه راشي سو کرک نه راشي سو ډریس مل خان نه راشي خلک د هر یو علاقې نمائندگی کې کیږي په اړه کې صحیح ده نو کال کې سونه ایونټس تاسو کوشش وی چارنج کړئ موږ طبيعت پر وی هر 2 میاشتې بعد 3 میاشتې بعد یو پروگرام خامخا اسلام آباد کې کو خپل سره صحیح ده او په دې کې سیاسي هم ایلیمنٹ وی سیاسي خو بالکل راضی ځکه چې مونږ دا پروگرام چې کوم چلےږي دا مونږ مختلف خلکو په تورو چلےږي هغه کې مین شای چې وی هغه چیف گیسټ وی نو مونږ سیاسي چې راغواړو چیف گیسټ نه هم پروگرام چلوونو دے پر هم نو چیف گیسٹ چی راضی نو آغا صرف تقریر کی کنا چی کم گیسٹ راغلی آغای دا پارم سرٹیفیکیٹ ایوارڈ سے آغا جی بالکل مجا ہر سنگر یا سوک چی خواہ پروفارمنس کڑی وی تا خیبر پختونخوا یا دا بلوچستان وی نو مونگ آغا تا ایوارڈ ورکو
مختلف رنگر رضی هغه ته اوارد ورکړ تاسو څنګه غنئ چې دومره کلونه تاسو د اهالي ځلې شروع کړی دي د دې زمونږ کلچر ته تاسو په نظر باندې څه فائدہ را یا څه چینج هم کتل یا څه مثبت بدلون هم کتل تاسو د هغه ایونت څخه کوم کی ګوره زمونږ چې سټیم کې پروګرامونه سٹارټ کړیو 2008 کې نو بیا هغه 2008 نه بعد 2010 کې پروګرام مو شو نو د ملک حالات دمره خراب وو چې پزای پزای د مکه وي پزای پزای غم وو په هر ځای کې دا خونه سٹارټ مو خپل مونږ ته خطره وا مونږ فلمیان ته خطره وا او مونږ دا وی چې زمونږ د خپل قوم د خپل وطن چې دی یو نو ژوندون سٹارټ کوم بار بار به کوشش کول او بیا به سنه سره حالات خراب شو مونږ به بیا واپس راو بیا مونږ نو ځای نه سٹارټ واخستو لکه یو هغه جنگي ماحول کې مونږ د سایډ نه هغه کړو چې د خپل خلک چې دی اغا متحد و ستو اغا جرگا چیوی اغا دا اسلام آباد وڑی کو مند شہر دے دیتا دیر لگا زمون چی پروگرامی مجھتا دا ٹول خبر پختونخوانا او دا کوئٹینا ہم قسان دلتا رزی پروگرام تا نو مجھتا اغا داوا چی دا خپل علاقے خلق چی دی دا کم وطن خلق چی دی دا چی خپلا کی سرا ربطی مووی خپلا کی دا یو ایونٹ تا دا ایوا اجرا دا چی پاگا آباد دا ایونٹ چکی گی نو دیکی چی کم آڈینس وی اغا سوک وی اکم خلقی اسلام آباد کی کوم سرکاری خلق دی اغا دی کوم سیاسی دی اغا دی لکه مو خود نو دا سنگ تاسو کارڈز ور کوي دا دا مون دا سدا چې دا پروګرامونه چې مون سٹارټ کړی دی شروع نه اغه کې مون دا کو چې مون خپل پښتنه ورونه چې دی اغا ډونیشن کوي اغا ډونیشن کوي پغه باندې دا پروګرام کوي او شروع نه له 2008 نه یو طریقې کار دا صحیح ده نه دا چې کم خلک دي کې از اډینس راځي نو دی له تاسو پاسز ور کوي دا انویټیشن کارت وي سوي پاسز ور کو خو هغه کسانو ته کوم ته مونږ انویټیشن ور کو هغه راشي او هغه نه علاوه کسو کرزي مونږ سو منه کوي نه ښه صحیح ده دا سره ته ویل شي چې لکه کوټه کې شي لکه اوسنګه په خبر دی نو ته هند کوم ویل کیږي او پښتون ویل کیږي کوټه کې بلوچی هم ویل کیږي صحیح ده او نو د بلوچی سندرغاړي هم راغواړي کنه صرف جی بالکل په اسلام آباد کې به تاسو قتلی کله هم د لوک ورثه نه علاوه چا بلوچستان نایټ نه دکړه یا کوټه نایټ نه دکړه مونږ نېشنل پریس کلب کې پښتون نایټ کې او بلوچستان نایټ بیل کو او په لوک ورثه کې هم مونږ بلوچستان نایټ کې نو هغه کې براوی زبان شو یا بلوچی زبان شو الته چې کوم تنظیمونه دي د بلوچ سنگر ول دي اغه ما سره رابطي کې دي ماته څه سنگر ضرورت وي سیاسو شاعر ضرورت وي زغه تفون او کاغه راشي صحیح بالکل صحیح ده او د بنو سخم تاسو خپل الدم زګه زګه د غیز نم زمونږ ډیر هنرمندان لرو بالکل صحیح ده او اتن او داسې زنم پکې وي تاسو ایونت موږ پروګرام کې خو تاسو ته پته یا تن خو مخای او د سمره چې زمونږ ملګری دي د کوټه د وزیرستان او د مختلف قسم کې اتن دي د هر ځای خپل چینج دي نو دا ته چې تاسو فول ټایم اومدا ایونت منیجمنت کوي کنه ور سره نور هم نه نور کرونه خو کی دا خو مونږ شوق نه کوو نه دا شوق نه دا شوق نه دی دا زمونږ او دا خو ډیر ګران کار دی دا خو آسان کار نه دی مخکې ګران اوس مته آسان ده آسان دی اوس آسان دی اوس خو دا څه دی دا دونه خلک را یو ځای کول دا منیج کول دا یو ځای تر غوختل بیا دا یو څه خو لکه مونږ دا دا چې مونږ دمره ډیر پکې هغه شو چې مونږ پته دا اسلام آباد پته دا چې نن زه پروګرام کوم زه تر نول نه خلک رغوان زه برکو نه خلک رغوان زه دا سهالی نه راغونه ما ته ټول زوینو پته ده زه نن پروگرام کې ده لس ورځې بعد بیا پروگرام کې ده پهلا پروگرام کې به خلک چینج وي دویم کې به چینج وي لکه دې لکه خلک براشي به بیا ده بلې لکه راشي لکه مختلف طریقې کار دي کنه زګي زراغلو مغي کې زرسانګم وګنه زرسانګه زمونږه هر پروگرام کې وي ښا پرون زکلی ته لاړو پرون شپه ما په کلی کور کې پروگرام وجري کې او ما ځان سره زر څنګه بوتله و دا ما ورته ز کلی ته زر څنګه بیا خا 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 نو ما سره زر څنګه د سیدا چې بالکل ټچ تا خا خا دا اوکي صحیح دا خو ډیره زیاته خبره ده او ګوري دې سره یو زمنګ چې څنګه د پښتو انډستری ډیره زیاته وړه ده نه بالکل دومره داغي دا کم چې هنرمندان دي یا فنکاران دي داغي دومره عاید نشته دي بالکل دا کیسه مې ایونت کیږي نو هغه ته فاینانشلی یو ډیر ښه سپورټ ملاويږي بالکل بالکل دا خو کینی خبره ده زمونږ چې کوم کلچر درې دي یا فیډرل ولا دي چې کوم دي اغا دمره زیات اغه تن توجه نه ورکي نو اغا موږ د وژنه اغه ته یو لار ملو شي چې اغا په اسلام آباد ته راځي یا کراچۍ ته ځي اغا کوټه ته ځي نو دا یو پرایویټ ورته یو لار ملو شي ها صحیح ده کله دا شي چې په دې ایونت شي کوم تاسو کوي دي کې تاسو نورم څه شامل کړي لکه دا غي علاقائي لباسونه
لکه د کوټی چکم دی اغلتا د بلوچی ډریسونه دی پښتانه ډریسز دی او د بلوچستان خواته خدي چکم دی غد لاس کار ډیر مزیدار کی یا خوراکونه چکم دی د بلوچستان کنه نو اغا یا د خیبر پښتونخوا طرف ته کوم ګورو زنی پښتانه افغانی ډریسونه دی یا خوراکونه دا س فیسټیوال هم تاسو کله نه کړی چې فود یا زمون چې دا پروګرام دی کې هر قسم کلچر چې موږ خیبر پښتونخوا سره یا بلوچستان سره یا زمون د قبایلی لکو سره کپڑے هم کپڑے کې ولا کز چې رغلم نن رغلم ما په دا پروګرام کې هم دغه ډریس وی او ما سره چې سمرا علاقان وی هغه ته موږ دا لونګي د بلوچستان نه رغړو یا دا خیبر پختونخوا نه مروتو نه رول هر علاقے سٹالز لگی دلی دا چې هغه کې دا ډریسز یا دا خوراکونه چې د دې سیمې دي دا یو نیم پروګرامونه دا چې وی کی وی پاوی لکه اوس مون د یو میریټ شي پروګرام مو شو نو هغه کې مون کو هغه کې مختلف ام بي سي سره مو ټچ وی ها مون د نور غمنډي ملکونه چې دی هغه ټچ دي نو هغه ام بي سي سٹال لګی هغه څنګه ایونټس هغه بار کې راته لګوای هغه کې دا چې لکه اوس افغانستان ام بي سي دا اغا مون سره کلچری تور په مون کلچر خو یو نه نو اغه ته مون ریکوست کو نو اغه وای چې مون بد تاسو ته اغه ولګو خپل سٹال ولګو نو اغه کې اغه مختلف کپڑے هم رضی اغه کې مختلف شیونه دا هارونه اغه رضی دا او جولری رضی دا هر شی جولری چې دی مون بکدا دا افغانستان کلچر ټیچ سره ټچ وچ دلته څخه داسې پروګرامونه شیرو شاعری پروګرامونه اغه سره مون رابطه کیو ډیر ښه د بنو هم خپل پینډا چې کما دا ډیر زیاته نیورز داس ونشتاس پمنګ باندې پینډا خوړلی بالکل مرخ وار ټیم کې حاضر یو نه بنو پینډا نه حلوا په یو اسلام آباد کې دلته کیو نه نو خالی لاس راغلی او پینډا پینډا خو نه شي راوړل کېدلی حلوا خو به راوړې زما ټیم خلکو به خوړلی اسلام آباد تر زه خو چاته وای نه کنه نه نه اسلام آباد تر زه نه ستا وی قبل کې مونږ ته خبرې کوي چې ته قبل کې نه ستای زه اسلام آباد کې نه ستای ما دا راځم نه زم دلته اوسېګا ما مونږ به درته کو کنه مونږ جنان پلاو بنو پلاو جنان پینډا بنو پینډا دا ټول د پښتنو خوراک دی کنه خا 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 دا جنان پینډا او جنان پلاو دا څنګه لیدا دا زمون کرک ټریډیشن دی خا کرک دی کیسه چینج دی دی کی چینج دا دی چې بیف پلاو وی اه یس او چې کوم پینډا وی هغه دا پینډا زمونږ دا جنوبي اضلاع چې دا دی کی پینډا زیاته نو زیاتر دلته پښتنه چې اوسي نو هغه لازمی قبل چرته زین نزی د زای ته مخازي ډیر خریر خریر خا سیدا درته وای چې کم کم هنرمندان یا سندرغاړي چې کم دی هغه اوس پوری تاسو ایونت سره غلي دي مخه تقریبا ټول راوستي دي معنی خو څه پته نه دی یو نیم په پته وی لور خو موږ تقریبا موږ هر موقع مصیبت سره فنکار راوړو غنه لکه 14 اگست پروګرام یې خوشاله پروګرام یې نوغي کې خوشاله وشي بیا خو زیات کوشش مدای چې علاقائی لایو سنگینګ وی او دا وطن خبره پکې کیږي دا خپل علاقې کلچر ټریډیشن پکې کیږي دغه ته مونږ توجه زیات دی توجه تاسو زیات دی خو دا سی کې دې شي چې ځینی خلک دا غوړي چې تاسو سره رابطه وکړي چې تاسو هغه ته دا سی ایونت چې کوم دی غره برابر کې خو په اسلام آباد کې نه بهر کنه صرف اسلام آباد کې تاسو نه موږ کو زه خو کراچۍ ته لاړم کراچۍ آرټس کونسل ته لاړو خال تم تاسو کوم آلته پروګرام مو شو خو زبردست اغه د کلچر ولې سره په کلچر ولې سره لکه موږ د کوم چې کراچۍ کې کوم هنرمندان دي دا غو پروګرامونه هغه ته غو شو په کراچۍ کې پښتانه ډیر زیات دي بالکل ما خیال کې د دبي او د نور ملکونو نه په کراچۍ کې زیات دي زه کراچۍ کې پادشي مې ډیر نو ما ته پته ده چې پښتانه ډیر دي نو کراچۍ چې دا غا بالکل لکه پښتانه ته پر اچ کار پکې وشي سو کلاړ نه دي نه نېشنل آرټس کونسل کې بل چا داسې خاص نه دي په سیاسي پروګرامونو کې کی کلچر او چې کوم زمونږ ایونت دي داسې چرته نه دي شوی نو ما دوا پروګرامونه الته وکړو او مخته هر کال مجزو فلحال کراچۍ کې مونږه کم د لکه کال کې یو کېږي نو ان شاء الله الله اون د ټیم رازینو به زیات کو ډیره زیات مننه خو دې کې چې تاسو نور هم داسې ایونت چې دی اغه تاسو اوکې او زمونږه د پښتو یا زمونږه د هرې صوبې چې کوم کلچر دی ډیر خوندور دی ډیر مزدار دی د خسته رنگونه دی اغه نړۍ ته او د اغه نه پاکستان کې نور چې کوم خلک د سیمې خلک دی اغه خبر شي او زمونږه چې کوم آرټستان دی چې ولې زمونږه انډستری ډیره زیاته ورده نو ستاسو د ایونتس د لاري اغه سره فاینانشلی یو ډیره خمرسته کیږي تاسو تاسو ملګری د خپل هلي ظلم داسي سوته جاری ساتي تاسو ته انټرټینمنت ملاويږي او زمونږه فنکارانو ته یو ډیر ښه پلیټ فارم بالکل ډیر مننه ثانک یو جی لیدونکو امده سره یو ورکوټ شان د مالم د مینو ورس راستانه کیګو یو ورکوټ شان دو
ستړي مشي ویلکم بیک په خیر پختونخوا ته لیدونکو تاسو ووریدل د ایونت چې کوم مینیجر و زیشان خبرې هم او ډیر ښه شاعر زمیر خان هم له موږ سره او داغي شعرونه واقعا دام یو میموري غواړي سترونګ اعصاب غواړي مازه غواړي چې تاسو یاد نن خو موږ سار څه خوړلې ماخه موږ نه هیریږ نه ماشاءالله دی لیدونکو ما پروگرام شروع کړ تاسو ویډیو چې زبستا سو چې کوم کمنټس دي د یوټیوب او د فیسبوک هغه شامل ما د یوټیوب نه ځنې کمنټس راغتي ځکه چې زمونږ د هم پښتون چې کوم یوټیوب چینل دی پاغي باندې زمونږ د هم پښتون چې کوم ډرامې دي هغه اپلوډ کیږي د پخیر پښتونخوا نه علاوه او هغه ډرامې تاسو ډېرې زیاتې خوښوئ ځکه چې هغه تاسو په خپل پښتو ژبه کې دي او هغه تاسو ګورئ د هغې نه علاوه زمونږ ستوري د پښتونخوا ډېر ښایسته پروګرام دی چې هغه ویکلي تاسو ګورئ د هغه هم اپلوډ کیږي نو کوشش هم دی چې زه ستاسو کومنټس چې کوم دي هغه په خپرونه کې شامل کړم دا ما ویلي ځکه چې دا زمونږ پلیټفارم دی او دا اپلوډ کوو موږ هم ستاسو لپاره موږ دا هم غواړو چې تاسو کله وګورئ پروګرام نو د هغې نه پس موږ ته کومنټ پرېږدئ خو زما کوشش دی چې زه د خپل پروګرام د په خیر پښتونخوا کومنټس چې کوم دي هغه زیاتره شامل کړم پروګرام کې نو راځم آی پیډ رالم او زم یوټیوب طرف ته زمون کوم یوټیوب چینل دی د هم پښتون هغه کې چا چا موږ ته کومنټس کړی دي هغه لا پروګرام کې زه ځای ورکم صحیح ده ها دا موږ ته کومنټ پیښ نه جی په فیس ډیر تکړه همکارا ده ګریټ ډیر زبردست کوشش ته په دې پروګرام کې هغه ملګرو ته ډیر لویه حوصله ملاویږي حقیقت خبره ده چې د ژوند په هر اړخ نجیب افیس پروګرام کوي ګډ کوشش ډیره زیاته مننه دا سمثینګ ټی وی چې د آی ډی چې کوم ده هغه ده ډیره زیاته مننه سر زه کومنټ څخه بالکل یقینا زموږ کوشش دا دی چې موږ د ژوند هر یو اړخ نه میلمانه چې د خبرونه کې شامل کړو ځکه ژوند چې دی دا خو بیلابیل ګلونه دي د بیرابیل فیلډ نه نو هغه کا فنکار دی هغه کا آرټسټ دی هغه کا لیکوال دی هغه کا انجینئر دی هغه کا استاد دی هغه کا پروفیسر دی کنا هغه کا شاعر دی نو دا ټول چې را یو ځای کو دا ټول ګلونو دا غنه یو خسته غوندې عامل جوړي بیا دا غنه رسو راځي اس اے کے اوسم شو اوسم ہوسٹ اوسم گیسٹ اوسم اوپننگ اوسم کلوزنگ کائنڈلی انوائٹ سنگر زی کا فری دی او کې دا دونر زیات اوسم اوسم دي زکه وی چې لکه مونږه زیکا فری دی پروګرام ته ورغړم زیکا فری دی که زه نه غلطی کوم بس یو سو هفتې مخکې پروګرام ته راغلی او ستوري د پښتونخوا پروګرام کې هغه انټرویو شوې ده صحیح ده اوس به لږ بریک ورکو او زما خو ډېر ښه دوست دی کلونه نه پیژنم زما لپاره خو هسې زه یم چې یو بریک والا ورکې که نه خو یس افکورس زیکا فری دی به خامخا راغواړو تاسو ډېره زیاته مننه یوټیوب کې تاسو موږ ته میسج پرېښو یوټیوب باقي موږ ته کامنټ پرېښې اعجاز خان پلیز اور واینز ټیم چې دی هغه انوایټ کوي نو دومره ډېر واینز دي نو یو درې څلور خو پکې موږ انوایټ کړه داسې بل واین دی چې زموږ نه پاتې دی ښه بیا عاطف زمانہ وای چې سلامونه مې قبول کړه نجیبا وعلیکم السلام خوشاله کور ودان او بیا هم مونږ ته په یوټیوب کې فاروق خان لیکلی نایس شو ډېر زیاته مننه فاروق خان البته دا کومنټ چې دا چې دوه میاشتې مخې وې ښه ارباز شانی وای چې خپل پروګرام ته نیلم منیر راغواړي بالکل نیلم منیر بروغواړو خو په دې شرط چې نیلم منیر له پښتو ورځي هم پښتون په خیر پښتونخوا نو څه میلمه هغه په کار دی چې هغه زمونږ په ژبه باندې پوهېږي زمونږ ژبه هغه له ورځي نو ښه خبره ده خان خان په یوټیوب کې تاسو مونږ ته کومنټ پرېښی وو تھینک یو سو مچ آی لو دس پروګرام او تھینک یو خان خان ضیاءالدین خان بشام تھینک یو ډیر ڈیر مہربانی چیزما میسج تاسو شامل کو ضیاء الدین گورا بیا بم نہ منی ما تاسو کامنٹ ہم شامل کو بیا پہ یوٹیوب کی منگ تعلی کلی دی وسیم حیدر نجیبہ خور ڈاکٹر صاحب عزیز ارمان صاحب انوائٹ کے
یو خلک وال دی بالکل جی انوائټ به کو او بیا غی سره شاهد مندوخیل لیکلی ګډ واو او بیا چې کوم دی مرسلین هم لیکلی دی چې ګډ ویری ګډ بیا یعقوب لیکلی دی نجیبی دا تاسو سره نا نعیم توری توری زما ډیر کلوز فرینڈ او کلاس میٹ می دی زور ته هم د ستا پروگرام کې هرکلی ویم یعقوب توری خپل دوست چې کما سر پروگرام کې میلمه و نن تقریبا یو درې میاشتې مخکې نو هغې ته یې مرکلی ویلی دی ډیره ښه خبره ده او بیا منجن ماما آفیشلی کوي نجیبه تانه به قربان کم ازوانی ها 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 چل وای منجن ماما ځواني چرته پاتې ده تا سره لکه بیا هم ډېره زیاته مننه ماما جی او بیا راځو جی دادا جی میا رحام نبی الون یار ظالمانو مونږ دا یو نوم نشو ته کوي تاسو سره دومره پوره کیسه غټ نوم خا باجی گڈ نائس پروگرام باجی ستاسو پروگرام نظر ډیر زیات فالو کوما باجی ډیره خوشاله شو ډیره زیاته مننه ته زمونږ پروگرام فالو کی او ګوري تھینک یو خا بیا دے کبیر دانش وئی آئی ایم بگ فین آف زستا سے ڈیر غٹ مینا واری اما بریلینٹ گڈ لک نجیبا ڈیرا جاتا مرانا کبیر دانش اور عمدی سر اعظم یوٹیوب بانی چبل کامنٹ تھے وسیم حیدر علی کی ڈیر زبردست پروگرام دے نجیبا میڈم ڈیرا جاتا مرانا وسیم حیدر ساسو دا کامنٹ سکھا اور دن کو تاسو ہم مونگتا زمونږ واتس اپ نمبر چکاری پدی مې تاسو میسج زم کولې شي او ایمیل هم را لګلې شي زمونږ ایمیل اډرس هم دا وخت تاسو په سکرین باندې ښکاری مانن کوشش تاو چې زنن یوټیوب کې چې کوم کمنټس دي اغه له زیاتره ټایم ورکما او واتس اپ میسجز اکثر از شاملوم خو چې زه بیا یادایم چې زمونږ هغه پلیټ فارم چې هغه کې تاسو ډیر اکټیو وي موږ سره فالو کوي فیسبوک اکاونټ زمونږ کم دی یا یوټیوب چینل چې کم دی پروګرامز ګوري هغه ته ډایرکټ تاسو خپل هغه ډراما هغه پروګرام یا خاص کړي زمونږ په خیر پښتونخوا کم پروګرام تاسو ګوري ول تاسو موږ ته کمنټ پری دی نو زما کوشش دی چې هغه زه شامل کم پروګرام کې او تاسو ته یو ریپلای درکم لیدونکو پروګرام وخت پر غونډېدو دی ډیر زیاته مننه چې تدې مې پر موږ سره وي او د دې نه ډیر زیاته مننه چې تاسو یوټیوب کې پروګرام وګورئ او د هغې نه پسې دې تاسو په خیر پښتونخوا ته کامنټ هم پرېږدئ لیدونکو خپل ډیر زیات خیال ساتئ که ژوند او خیر ان شاء الله سبا بیا په یو بل نوی پروګرام د نوی میلمنو سره ستاسو په کورونو کې موږ میلمانه یو د هم پښتو ون د لارې اخر کې به دا خبره کوم چې کوشش کوئ چې مثبت اوسېږئ سوچ مو مثبت وي کړنې مو مثبت وي ژوند مو مثبت وي نو کله چې انسان مثبت وي او په یو مثبت ماحول کې مثبت کړنې کوي نو هغه ریزلټ او نتیجه هم مثبت وي نیگیټیویټي منفي سوچ چې دی هغه دومره بل کس نه زیری یا نه تکلیف کې سونه چې انسان په خپل دغه روح وسره په تکلیف کې وي نه آرام وي راحت وسره نه د شپې خوب نه وي د ورځې قرار نه وي نو کوشش کوي چې نور خلګم خ په خندا خوشاله خپل ژوند ته پرې دی چې مخ ته یوسي او تاسو هم خ په خندا خوشاله خپل ژوند مخ ته یوسي یو مثبت ژوند هم دې سره اجازه غواړم په لوی الله مسپارم د الله پامان